بسم الله الرحمن الرحیم. د ګلستان د پنځم باب پنځم نمبر حکایت شروع کو. یک راز متعلمان کمال بهجتی بود و طیب لهجته و معلم از آنجا که حس بشریت است با حسن بشری و معاملت داشت. زجر و توبیخ که با کودکان دیگر کرده در حق او روا نداشته. وقتی که به خلوتش دریافته گفته نه آنچنان به تو مشغول می بهشتی روی که یاد خویشتنم در ضمیر می آید. ز دیدنت نتوانم که دیده بربندم گر از مقابل بینم که تیر می آید. یکی را از متعلمان یو دا متعلمان او شاگردانو نا کمال بهجتی بود، یعنی ډیر زیات خوبصورت او تازگی و په مخ کې. متعلمان نه دلته مراد سټوډنټان د سکول الکان و طیب لهجته او لهجه طرز د خبرو کولې سو ډیر ښکلې او پاکیزه او ډیر ښکلې خبرې کولې خوږې یو سټوډنټو. و معلم از آنجا که حس بشریت است او د دې چې کوم معلم او ټیچر چې په سکول یا مکتب کې سبق خولو د هغه ځای نه چې حس بشریت دی، یو قسم انسانانو کې یو ماده ده با حسن بشری وو یا به حسن بشری وو. بشره څه ته وایي؟ مخ ته، سرمنې ته معاملت یې داش د ده په دې سرمن او په دې ښکلي مخ مین شوی معامله یې ورسره لرله د عشق د محبت. یو هلک یو سکول کې و، د هغه استاز معلم چې دی تعلیم ورکوونکی، دا اوس هم په افغانستان یا سکولونو شاګرد ته متعلم وي سټوډنټ ته، او دا څوک چې سبق ښیي استاز ته څه وایي؟ معلم یا استاز. نو یو سکول کې یو هلک سبق ویلی، یو استاز یا معلم په هغه باندې مین و خوښ یو. زجر و توبیخ که با کودکان دیگر کرده در حق او روا نداشته. کم زورن او رټنه چې به نورو ماشومانو سره کوله، نور هلکانو سره په سبق ورته قارېده وال ټکول به کول، د ده په حق کې مناسب نه ګڼل. د سره به نرمي کوله که سبق به زده کو که نه. وقتی که به خلوتش دریافته گفته، کله چې به خلوت ځان له ذکر هلک ومونده نو داسې به ورته ووایي نه آنچنان به تو مشغول می بهشتی روی که یاد خویشتنم در ضمیر می آید. وایي نه هغومره زه ستا کې مشغول می ای مخ د جنتي مخ یعنی ښکلې مخ والا چې خپل یاد مې په ضمیر کې راشي، یعنی نه راځي، ځانم را نه هیر دی که یاد د خویشتنم در ضمیر می آید، چې خپل یاد مې په زړه کې راشي، ځان مې میر کړی دی، دومره زه په تا کې مشغول یم، ځان جهان مې هسې ستا په مینه هیر دی. دغه مسله نه پوهېږم چې ځان څه دی، جهان څه دی. زه دیدنت نتوانم که دیده بربندم، ستا د دیدن نه نتوانم، زه نشم کولی، طاقت نه لرم که دیده بربندم چې سترګې بندې کړم. گر از مقابل بینم که تیر می آید، که د مقابل د مخ د طرف نه را باندې وینم چې غشي راځي او په غشو لګمه، سترګو کې مې لګیم، سترګې نشم بندولی. باری پسرش گفت، یو پیرا دی هلک ورته ووی دی محبوبې، چنان که در آداب درس من نظر می فرمایی، څرنګه چې ته په آدابو د درس او سبق زما کې نظر کې، په ما خیال ساتې، ما سره خواري او کوشش کې، در آداب نفسا همچنین تعامل می فرمای، په آدابو د نفس زما کې یعنی په اخلاق او عادتونو زما کې لږ فکر کوه چې زما د اخلاق د دې تربیت موشي، کوم غلط کار کومه نو ما متوجه کوه. تا اگر در اخلاق من ناپسندی بینی که مرا آن پسندیده همه نماید برانم اطلاع فرمای. کچره زما په اخلاقو کې یو ناپسنده نامناسبت ویني چې ما ته په نظر کې ښه ښکاري، زما یو کار ناپسند دی او ما ته ښه ښکاري چې ما په خبر کې تا به تبدیل انسای کنم چې د هغې په بدلولو کې څه وکړم، کوشش وکړم، هغه ناپسندیده عادت ځان نه لر کړم. گفت وی ای پسر، ای لکه ای محبوبه زما، این سخن از دیگر پرسه، تا خبره د بل چا نه تپوس وکړه، د بل چا ته وایه د دې خبرې.
که آن نظر که مرا باتوس جز هنر نمی بیند. هغه نظر چې زه پتا لرما او تر اته ګرانې ستا ټول کړه ماته هنر ښکاري، ماته پکې اډو عیب نه ښکاري، ستا هر ادا ماته ښه ښکاري. هغه تا کې چې کمزورۍ دي هغه هم ماته هنر ښکاري. ولې دی پې مینو چشم بداندیش که برکند باد عیب نماید هنرش در نظر ور هنر دار او افتاد عیب دوست نبیند بجزان یک هنر. چشم بداندیش که برکند باد، د بداندیش سترګې دشمن دی دا ویستلی شوي وي، دا د ړندې وي. جمله معترضه او دا بددعایه وی د دشمن سترګې دی ویستلی شوي وي، ړندې شي. عیب نماید هنرش در نظر، چې عیب ښکاره کېږي د ده په نظر کې هنر، هغه عیبونه هم دته هنر ښکاري. ښه ور هنر دار و افتاد عیب. او کچره هنر لري او اویا عیبه، یو هنر لري او یا عیبی چې ستا دوست نه بیند بجزان یک هنر. ستا دوست به بغیر دا یو هنر نه بتا کې ویني، ستا یو باندې نظر نه کوي. او دشمن څه کوي؟ د دشمن دا اصول دی چې تا کې کم کمال هغه به مغه ته بد ښکاري، عیب ښکاري. ستا کمالات به ستا د دشمن په نظر کې ایته به په بد نظر ګوري، هغه نشي برداشت کولی، هغه کې هم نقص روباسي. او دوست کې څه چلی؟ دوست تا عیبونه ایته د هنر په سترګه ګوري. حکایت نمبر 6 شپږم نمبر حکایت. دا بعضې حکایت داسې دی کې ما دا باب وکتلو، تقریبا 10 حکایت تقریبا چې دی کې دا د سادی صاحب دا ذاتی زندګۍ سره متعلق دي. لکه دا باب عشق و جوانی چې ځوانۍ کې د څه کړي دي نو آزاد هغه ویلي دي. او نو د دې ویل زه دا چون کې اوس دا درسونه چې دي دا نت ته ورکړی شو او دا یوازې طالبان نه کېدای شي دا درس یو ځای کې لګېدلي زموږ خویندې میندې دا اوري. نو دا زه مناسب نه ګڼم چې د دې یو 10 حکایت داسې دي چې د هغې زه ترجمه وکم. او سادي بابا خو داسې یو سړی و چې هغه سپین باز و چې څه و چې څه په زړه و هغه په خوله و، ځوانۍ کې چې څه کړي هغه هم ویلي دي. هغه ستا نه د دې توقع نه کوي چې ته د ده صفت کې او که غیبت وی، ته ورته ښه کې ښه ګورې او که بد ګورې، هغه کړي دي. دې دغه ویلي دي د محشیانو چې کاش چې دا د دغه بعضې حکایات د نوي بیان کړي. نو دا هر څوک دا کار نشي کولی. دا یګانه سادي شخصیت دی چې څه و میدان ته ویشتی دي، که د ځان متعلق دی او که د بلي. نه هر کس حق تواند گفت گستاخ سخن ملک سادی را مسلم. وی هر څوک داسې په جرأت سره حق نشي ویلی. خبرې چې دي دا د حکومت د سادي ته تسلیم شوه، خبرې د سره خوند کوي، د چې څه ویلي د حقایق. لکه بعضې خلک دی داسې تیر شي په علماو کې بجلیګر مولاناو چې څه به یې په خوله خدای دې وبخي چې څه به یې په خوله ورغویلی به په جرأت و شهامت سره، یا هغه چې کومه لهجه استعمال کړې ده نو دا بل څوک نشي نه بل چا سره خوند کوي. هغه له خدای یو دغه ورکړی و. داسې شیخ سادي چې دا کوم حکایات ویلي دي ځوانۍ کې څه شوي دي، خو دا خبره نوټ کړئ. کم سړی چې عشق مجازي نه تیر شي نو دا په عشق حقیقي کې بیا وغومره مضبوط وي. ګورئ دا خبره نوٹ کې، خیارکم فی الجاهلیت خیارکم فی الاسلام. حضرت عمر رضی الله عنه چې دا دغه نه مخکې کم په خپل دغه کې چې څومره کلکو کفر کې د اسلام نه وروسته بیا په اسلام کې مغسې دغه هغه صلاحیت و دغه چې یا خو د پیغمبر علیه السلام مرګ به یا په سر ورکولو په هغه ټیک شو. نو دا د تاسو د سادي بابا هغه مناجات او د بوستان کې واورېده چې سړی څنګه کوم ځای ته رسوي په کومو طریقو. نو دا ولی کامل دی، عارف کامل دی. خو دغه قصې د ځوانۍ چې څه
او دا د عشق حقیقي ته رسیدو کمال ته سبب ګرځېدلی. به هر حال په دې به یو سړی حقیقت دا دی چې تله تاسو مصنوي ورسېږئ ووایئ، تاسو به په دې دا جواب به خپله تاسو ته دغه کېږي چې دا ولې دې کې څه اسرار و رموز دي. د هر چا سمجھ کې نه راځي، د بعضو خلکو به راشي، خدای به راولي. د دې زه اوس د دغې وکالت نشم کولی، ولې چې نه پکې دې کې دغه کېږي، موږ څه ویلی شو. ولې وی بوی می را گر کسی مکنون کند، چشم مست خویش تن را چون کند. یو سړي وایي شراب څکلي وه، هغه بوی یې پټوي او کوشش کوي چاته وایي د خپلو مستو سترګو سره به څه کوي. نو که زه هر څومره د ده وکالت او کوشش وکوم، نو د دې خماري سترګو نه ده چې داسې ویلي حقایق، نو دې کې هېڅ هم نه کېږي. نو زما کوشش دا دی چې دا یو څو حکایت ما دلته په نښه کړي دي، دا به زه هم داسې عبارت ووایم، دا معنی ورته غاړو کې هم لیکلي دي په پښتو کې، چونکې دا درس په پښتو دی، د دې ترجمه زه په پښتو نه کومه. البته که په پارسی به لږه ډېره وکړم، نو چونکې طالبان دا خو محرم راز دي، دوی به ورو ورو د حقایقو سره بلدېږي. نو د دې څو حکایتونو ترجمه به زه په پارسی کې کوم. بل به دا معنی اصل شیز عبارت دی زه ویم، او په پارسی کې به لږه معنا هم واپس تشریح کوم. او بل دا د کتابونو کې د دې معنی هم په اردو کې لیکلي دي، هغه بیا وګوري طالبان. شب یاد دارم که یار عزیزم از در آمد، چنان به خود از جای برجستم که چراغم به آستین کشته شد. سرا طیف من یجلو بطلعته الدجا، فقلت له اهلا و سهلا و مرحبا. شب یاد دارم، این میگه که یک شب یاد من است که یاری عزیزم از در آمد، دوست عزیزی ما که ما او را دوست داشتیم داخل دروازه شد، یعنی در خانه ما در آمد. چنان به خود از جای برجستم، وقتی که می دوست و آشنای خود دیدیم، به حال و به اختیار از جای خود برخاستم، استاد شدم که چراغم با آستین کشته شد. یعنی هنگامی که ما استاد می شدیم به استقبالش می رفتم، امی که خیستم، امو چراغی که بود به می هوای آستین ما گل شد، خاموش شد، تاریکی شد. در زمانه قدیم برقی چیزا نبود، زندگی ساده بود. یا از شمع کار می گرفت، یا دیگه چراغایی که در تیل می انداختن و او را در می دادن، از او استفاده می کردن، دیگه چراغ کشته شد. سرا طیف من یجلو بطلعته الدجا. سرا مقصد از سرا یعنی خیال آمده. اصل سرا سبحان الذي اسرا بعبده لیلا من المسجد. بهرحال در اونجا اسرا چی میآید؟ سیر کردن در شب، اسرا. اینجام سرا. طیف من، طیف به معنی چی؟ خیال. طیف دو معنی میتا، غضب و جنون و وسوسه و خیال، و یا طیف به معنی خیال و صورتی که در خواب پدید آید، یک حالت بر انسانی را طیف میگه در شب چی شده؟ به شب آمد خیال کسی که روشن میکند به صورت خود تاریکی شب را. دوجا تاریکی شب میگه، طلعت صورت روی میگه یک محبوب ما که تاریکی را بمی صورت چهره زیبای خود روشن میکرد، میگه ما برش گفتم که اهلا و سهلا و مرحبا. ای در مقام خوش آمدید. و مثلا یک نفر میگه خسته نباشی، منده نباشی، خوش آمدید. عربا چی میگه؟ اهلا و سهلا و مرحبا. یعنی در وقت قدومش برید ای چی را گفتیم، این جمله را استعمال کردیم. بنشست و عتاب آغاز کرد. میگه وقتی که امی دوست ما داخل اتاق شد، امرای ما نشست و عتاب آغاز کرد، یعنی یک قسم گیله میله را شروع کرد که در حال که مرا بیدیدی، وقتی که مرا دیدی چراغ بکشتی، چراغ گل کردی. و چی معنی؟ چرا کارا کردی؟ گفتم میگه ما برش گفتم به دو معنی، علتش دو تاست.
یکی آن که گمان بردم که آفتاب برآمد. یکی ما گفتیم که والا آفتاب برآمد. وقتی که آفتاب برآید دنیا روشن شود، حاجت به چراغ نمیمانه، او را مردم گل میکنه. وقتی که روز میشه روشن میشه، بس حاجت به چی نیست نه. چراغ مردمو یا شمره در حالت تاریکی استعمال میشه. وقتی که تو داخل شدی، تو اینقدر نورانی استه، زیبا استه که مثل آفتاب واره با آمدن تو اتاق روشن شد. دیگه از این خاطر چراغ کشته. دیگه یکی ما گمان بردم که آفتاب برآمد. دومین دو بیت به خاطرم گذشت. در دل ما یک دو بیت گذشت. چون گرانه به پیش شم آید، خیزش اندر میان جم بکش. ور شکر خنده است شیرین لب، آستینش بگیر و شم بکش. اینجا فکرتان باشه، دمی بیت اوله، دمی مصرع اول اینجا بکش باید بگویی و دمی بیت دوم مصرع ثانی باید بکش بگوین. اینجا می محشیم یک کمی چی شده، اشتباه کرده. ببینین منظور ازی ایستا چون گرانه به پیش شم آید. مراد از گران، اصل معنی گران سنگین، نقیز سبک چی میگه؟ گران میگه. معنی دوم گران کی است؟ پربها، قیمت. یک چیزی که قیمت می داشته باشد. نقیز ارزان، در مقابل ارزان چی میه؟ گران، یعنی قیمتی است. اینجا منظور در شعر است که یک نفر داخل میشه، شمع افروخته است در اتاق توشیشته که او بدصورت است، یا دیدن از او برای تو گران تمام میشه، تو را دوست نداره، طبیعتی تو را قبول نمیکنه که با امرایش بیشینه گپ بزنه، مطابق مزاج تو نیست. میگه خیزش، میگه بخیزه، استاد شو برش و در میان جمعیت تو چی کو بکش، تحمل کوی را. بکش به معنی چی؟ اینجا بکش نمیگه. چرا؟ امی اصل یکی کشتن است، دیگه مصدرش کشتن که باشه اینجا بکشه. لیکن انمی یکی کشیدن است، اینجا مصدرش چیست؟ کشیدن است. و ای بچن میایم. مثلا ای به معنی تحمل کردن، درد کشیدن و رنج کشیدن. ای امرس کشیدن است. مثلا ما برای در شعرهای استعمال شده. مثلا حافظ شیرازی میگه 40 سال رنج و غصه کشیده معاقبت، تدبیر ما به دست شرابی 2 ساله بود. اینجا شما ببینین حافظ شیرازی میگه 40 سال ما رنج و غصه را چی کردیم؟ کشیدیم، یعنی تحمل کردیم، برداشت کردیم. اینجا به معنی چی آمد؟ تحمل کردن. خو آخر تدبیر ما به دست شراب، حال مسئله در شراب 2 ساله را که خوردیم، او مسئله حل شد، او دردا و تکلیفا کلش گم شد، اخلاق ما اصلاح شد. در این تشریح شعر نمیره، میخیلی وقت میخواه. به هر حال اینجا شما از این کدام معنی را میگیرین؟ خیزش اندر میان جمع بکش، یعنی اگرچه بد صورت است، دلت نمیخواه که او را با امرایش بیشونی صحبت کنه، خیر است تحمل بکو، او را برداشت بکو، اگرچه دلت نمیخواه. ای نه چی گفته که بخی و او را بکشو از برای خدا. صرف کشتن یا افغانستان خو نیست که بکش. چرا بکش نمیگه؟ تحمل کو، برداشت کو. ور شکرخنده است شیرین لب، و اگر می نفری که داخل اتاق میشه محبوبی توستو، شکرخنده است، خوشگل است، شیرین لب است، چی کو؟ آستینش بگیر و شمع بکش. از آستینش بگی و شمع را گل کو. تا به وصالش برسی و مردمی اغیار تو را نبینه. درست است. کنار و بوس و بغل کشی کو قطش. سعدی امیره اینجا یک مذاق قده. به هر حال دیگه اینمی شعر اولش هم است. ایره شما فکر حواستان باشه که کسایی که حاشیه را نوشته کرده اونا در اینجا چی شده؟ فکرش به طرف مصدر کشتن رفته. الان که او درست به خاطر ازی نیست، یک نفر که داخل میه، اسلام چی میگه؟ که او را بکش اگر خوشت نامده.
این کتاب اخلاق است. ایده تو چطوری طور ترجمه میکنی؟ خلاف شان بزرگ سعدی. به هر حال ایده شما فهمیدین؟ دا یو شعر دا پښتو کې ځکه وایم چې دی کې دا شارحین غلط شوي دي. چون ګرانې به پیش شمایت. هر کله چې ګران بد شکله سړی شمې مخې ته راغی، ته په کوټه کې ناستې، یو سړی راغی ستا تبې ته نه پروزي، بد شکله دی، وی خیزه شین کې ضمیر دغه ګران ته راجع شو، ورپاسېږه خیر دی. اندر میان جمع بیکش، په منځ د جمعیت کې د څه وکړه؟ بیکش څه معنی؟ تحمل یې که برداشت یې که خیر دی. کله کله یار د یار دپاره خوري د وی وخه، ته به دا برداشت کې کینه کاکا ماما څنګه. دې شارحینو لیکلي دي چې ورپاسېږه او په منځ د جمعیت کې بوکو شه، مړې کا. یو سړی ستا خوښني ته به ورپاسې وجنې به دې د کشتن نه، نو کشتن نه اخیستی دی، نو بوکوش راځي. او د دې یو مصدر څه دی؟ کشیدن دی. دا د کشیدن نه دی. کشیدن د تحمل په معنی ځای په ځای راغلی دی. مثلا درد کشیدن، درد تحمل کول، رنج کشیدن، تکلیف برداشت کولو. د دې نه امر د کشیدن نه څه راځي؟ بیکش. بیکش. ما په حافظ شیرازي شعر دلیل کې ویلي، هغه وی چلسال رنج و غصه کشیده معاقبت، تدبیر ما بدست شرابی دو ساله بود. سلویخ کاله می رنج و غصه څه کړه؟ تکلیفونه کشیدم، تحمل که، برداشت که. آخر تدبیر د مسئلې حل په شراب دو ساله کې د 2 کلو شراب. بهرحال دا یو جدا لمبه چوړه بحث دی. مسله هغې کې رووته. نو کشیدم په څه معنی راغله؟ سلویخ کاله می رنج و غصه تحمل کړه. نور شعرونه هم دي داسې چې تاسو ته دې کې راځي. نو دلته به مصدر یې څه دی؟ کشیدن دی. نو دم دا لیکلی دی، یو بل شارح دی هغه هم د کشتن پسې تللی، نو صرف وجل وجل بي بل څه نشته. د دې خلاف ما نه تر وباسه کنه. یو خو به د اصول سره برابر دي، دا د اخلاقو کتاب دی، دغه کتاب دی. یو سړی ستا بدی شي نو څه کہته به وجنه، همدغه ته دی اشاره کړو. مطلب دا خو به هر حال او صحیح تشریح دا ده چې خیر دی، دا ته څه کا؟ تحمل و برداشت کا. ور شکرخند است شیرین لب، او که شکرخند و شیرین لب دی، آستین لستوڼي ونیسه و شمه بیکو. په دې دویم کې بوکوش معنا دی، د کشتن نه دی دا دویمه. یعنی شمه مړه کا چې وصال ته ورسې او اغیار دی نه ویني. به هر حال حکایت نمبر 7. یکی دوستی را که زمانها ندیده بودم گفتم کجا بودی؟ که مشتاق بودم. گفت مشتاقی بی که ملولی، دیر آمدی ای نگار سرمست، زودت ندهم دامن از دست، معشوقه که دیر دیر بیند، آخر بی از آن که سیر بیند. میگه ما یک دوست داشتیم خیلی وخوره ندیده بودیم. آخر یک روز پیش ما آمد، ما گفتیم که کجا بودی؟ که خیلی ما مشتاق تو بودم، شوق داشتیم که تو رو ببینیم، یادم می آمده، همیشه تو رو یاد می کردم. میگه او گفت تو دوست برای ما گفت که مشتاقی بهتر است، امی که شوق داشته، شوق ملاقات مرا انتظار می کرده، میگه ای بهتر است که ملولی، که مثلا نقدر ملاقات با امرای تو بکنیم که از ما سیر شوی. اشنایی هله خوند پیدا که چې کله کله په هجران دوره کوي نه. یعنی امی که ما مثلا بعد از خیلی خواه آمده مال اشتیاقی تو بیخی زیاد است، مزه میکنه محبت و وصال، که هر روز اگر من پیش تو باشیم هر شو دیگه چی و قدر مزه نمیکنه. هر قدر که در مابین جدایی بیایا امو قدر مزه وصل بیشتر میشه. دیر آمدی ای نگار سرماست، زودت ندهم دامن از دست، معشوقه که دیر دیر بیند، آخر بی از آن که سیر بیند. دیر آمده یعنی بسیار به تاخیر آمده. ای محبوب سرمست ما، بعد از چند وقت آمده یعنی دیر آمده، دیگه ما دامن تو از دست نمیدیم، تو را اعلان نمیکنیم که از پیش ما بری. معشوقه که دیر دیر بیند، آخر بی از آن که سیر بیند. معشوقه که یعنی بعد از تاخیر و زمانی بسیار ملاقات میکند با عاشقش، میگه آخر بهت ازی که بسیار سیر میبینه یک دیگه، خود هر وقت ملاقات میکنه، میگه ای بهتر است
که بعد از چند وقت ببینه، زود نبینه، بعد از دیر و تاخیر این بسیار مزه میکنه. دیر مقصد معنیش فهمیدی نه؟ دیر یعنی بعد از مدت بسیار ایرا دیر میگه، با تاخیر. مثلا یک جای میگه آمده دیر بعد، آمده یک جای ما ایرا شنیدیم آمده دیر بعد زود چرا میروی، تا به سحر گمیش کو باز کجا میروی. ایره یک جای شنیدیم، کسی تایپ ریکارد چالان کرده بود، د گوشم خورده تا باله د یادم از یک گوتل ششته بودیم، اینه میرا لگنده بود آمده دیر بعد زود چرا میروی، تا به سحر گمیش کو باز کجا میروی. به هر حال میرسیم به حکایت نمبر 8. شاهدی که با رفیقان آید به جفا کردن آمده است، به حکم آن که از غیرت و مزادت خالی نباشد. میگه او محبوب و معشوقی که پیش عاشق میره، لیکن همراه یاران و رفیقای دیگه میره، میگه ای برای ظلم عاشق آمده است. چرا؟ به حکم آن که از غیرت و مزادت خالی نباشد. به سببی که از غیرت و با هم ضد کردن ای خالی نیسته. مثلا او عاشق امی معشوق کی است، این نمیخواهد که به همراه محبوبش کسی دیگر را ببیند. غیرتش میآید، حسد میکنه که به همراه محبوب ما دیگه او محبوبی که همراه دیگر رفقایش پیش عاشقش میآید به همراه ظلم میکنه، او را آزرده میکند، دلش زخمی میکند. اذا جئتنی فی رفقة لتزورنی و این جئت فی صلح فانت محارب. میگه وقتی که تو پیش ما میایی، آمدی نزدی من، نزدی رفقان خود، در رفقان خود به امرای دیگر رفقا آمدی، تو چی کرده؟ تا زیارت کنی مرا یا مرا ملاقات کنی. اگر که در صورت صلح آمده، لیکن اصل برای جنگ کردن من آمده. اگر پیش ما میای تنها بیا. اگر تو با امرای دیگر رفقایت می گویا که با امرای ما چی میکنی؟ برای جنگ آمده، برای ملاقات و محبت ما نه آمده. رفقت اصلا رفقا جمع رفیق است. به یک نفس که درام اختیار با اغیار، بسه نمان که غیرتی وجود من بکشد. بخنده گفت که من شم جمم احسادی، مرا از آنچه که پروانه خویشتن بکشد. میگه به یک نفس برای وقت کمی، وقتی که یار با اغیار چی میکنه؟ مخالطت میکنه، یک جای میشه آمیزش و صحبت میکنه در یک لحظه. میگه غیرت وجودی ما ایرا برداشت کنه نمیتونه. ایرا نمیتونیم که ما تحمل کنیم که یار ما با اغیار چی شوه، هم صحبت ما ببینیم که یار ما با امرای دیگه کس هم صحبت از کتش گپ میزنه، با امرایش یک جای چکر میزنه. ایرا ما تحمل کرده نمیتونیم. بخنده گفت که من شم جمع می سادی. میگه او حبیب و دوست ما برای ما گفت که ما خود شم مجلس هستیم. میگه ما ای پروایش نداریم که پروانه خود میکشه و یا نمیکشه، که خود بکشه برای ما چی؟ ما شم جمعیتم، تنها محبوبی تو نیستم. ما دیگه هواخوام داریم، دیگه چیم داریم؟ عاشقام داریم. حکایت نمبر 9. یاد دارم که در ایام پیشین من و دوستی چون دو مغز بادام در پوست با هم صحبت داشتیم. میگه در یاد ما سعدی صاحب سرگذشت خود بیان میکند. میگه در زمان گذشته در دوران جوانی ما یک دوست داشتیم، یک رفیق داشتیم. و چطور بودو دوستی ما وضو؟ مثل که در بین بادام دو مغز باشد، اینقدر با هم نزدیک و یک جای بودیم، با هم صحبت داشتیم. مثل که در مابین پوست بادام دو چی باشه؟ مغز باشه، اینقدر با هم نزدیک صحبت داشتیم. ناگاه اتفاق غیبت افتاد. میگه یک وقت
اتفاق غیبت افتاد، یعنی از یک دیگر جدا شدیم، غایب شدیم و یک جای دیگر رفت. پس از مدتی که باز آمد، بعد از وقت بسیار وقتی که واپس هم دوست ما پیش ما آمد و بنشست، همراه ما بنشست، نشست، عتاب آغاز کرد، زجر و توبه را شروع کرد که در این مدت قاصد نفرستادی. یک وقت ما اونجا بودیم، مثلا جایی که رفته بودیم تو برای ما قاصد روان نکرده، نه خط روان کرده، نه کسی را فرستاده. یک نفر خو بر پیش ما روان میکنه حال احوال خدا. سعدی میگه ما برش گفتم که دریغ آمدم، ای برای ما افسوس میکردیم که دیده قاصد به جمالی تو روشن گردد و من محروم، که ما مقاصدی را که پیش تو روان میکنیم او تو را ببینه و بمی از چهره تو حسبی برد، دیده او به جمال و خوبرویی تو روشن شود و من محروم. یعنی ما را برداشت کرده نمیستانیم که قاصدی را که ما پیش تو روان میکنیم او تو را ببینه و ما محروم باشیم. یاری دیرین گو مرا، یاری دیرین مرا گو به زبان توبه مده، که مرا توبه به شمشیر نخواهد بودن. رشکم آید که کسی سیر نگه در تو کند، باز گویم که کسی سیر نخواهد بودن. میگه یاری قدیمی و سابقه مرا برش بگوی که مرا از یاری تو توبه مده، که از یاری ما توبه کو، یا از ما دست وردار، تعلقات به ما قطع کن، که ما با شمشیر اگر سر مرا ببرم توبه نمیکنیم از دوستی و یاری تو. مرا با شمشیرم تو منع کردن نمیتانه، تو برای ما مطلب اطلاع روان میکنه که از امی چی ما توبه کو. یار قدیمی مرا بگو رشکم آید که کسی سیر نگاه در تو کند. میگه ما غیرت میکنیم، ما حسد و رشک میبریم که کسی در تو نظر میکنه و بسیری و هر وقت می تو را ببینه روی تو را. باز میگیم که کس تو را سیر دیده نمیتانه، یعنی از تو سیر شده نمیتانه. تو چنان چهره زیبای داره و حسین استه که هر قدر که یک نفر تو را میبینه از تو سیر نمیشه. خو دیگر انشالله دا آینده میخوانیم. اینجای درس به اتمام میرسانیم. و صلی الله تعالی علی خیر خلقه محمد و آله و اصحابه اجمعین برحمتک یا ارحم الراحمین.